پیر زوالفقار نقشبندی صاحب وئی چی مونگ پلارا بندی روانو لاہور نا وی پلارا کی چی کم دے یو پروگرام تر روانو نو زشا تا سیٹ کی ناستی ما گاڑی سخت بریک ہونی والو ما ڈرائیور تو کیا ہوا سو چلو شو وی چی اگو وی چی دسی سپائی راگ سپائی ہو کنا نو اچانک راگ ما آگی تا بریک ہونی والو وی چی اگا سپی چی کم دے اگا چگا مکڑلا اگا خپلا اگا پایا مکڑا اوئے رے دو وی چی شا تا ما او قتل ما وی چی ارادا لگی دلے دے بس شا تا می چی او قتل سپائی نیشتا دے گاڑے مخ کی شو بس پوئی شو ما وی چی دا سڑائی چی کم دے کنا دا سپائی بو نوی اسے مونگتا پا زین کی رغلی وی دا ڈرائیور می چی کم دے دا کی دے شی خوب و رغل دے سار وقتی ٹیم دے کنا گرمائی موسم ہو وی چی ما ورتا ہو چی مخ کی چرتا ہوتل او گورا چی چی اس کی چی لگ رڈی شی وی چی 25 کلومیٹر مونگ مخ کی لڑا لو کنا ہوتل را گئے وی چی ما ورتا چی بچا گاڑے او دروا چی اس کا لگ زان چی کم دے رڈی کا وی چی کلا زا کوشم زما دا گاڑے کا تو ما چی ارا کس پی لگی دلی یو بگورم چی او کا تو دا مخ کی بنٹی چی کم دے کنا دا مخ کی پا دے بندی سپی ناستے وی چی ناستے چی ما اولی دو حیران شم پیر زوالفقار نقشبندی سے اوش مندے دے کتاب کی لکلی دی وی زا حیران شم وی چی زا سنگ ودر دا میں ایخو دیخو وقتل وی من ڈکڑل او ہوتل طرف تا من ڈکڑل آڑل وی چی مونگ لڑو چی کلا مخ کی لڑلو چی ام سکلے وی چی آغا سپی مولی دلو کنا آغا ہوتل کی آغا ڈوکی پوری غوخ و خوڑا لیلا گیا ہو اللہ وما من دابت الا علی اللہ رزقها پیر زوالفقار نقشبندی سے وی چی ما تا دا آیات مخمخ را گئے وما من دابت علی الارض الا علی اللہ رزقها پس مکہ بندی چی ہر صدی رزق دی علی پس ما بندی دی انشاءاللہ چی دا سپی دا غوخ پر رزق قسمت کی وہ 25 کلومیٹر آغا دمرا تیز رفتار پا گاڑی کے لارو آلتا اور سیدو پیر سے بوئی وی زمونگی اور رشتہ دارو کیٹا کی پت پتے کی دو وی چی اغا لاہور ترا گئے فائلٹ کے وی چی لاہور ترا گئے اغا نمخ کی زوی چی کم دے چنے خوڑلی چنے دا کمی چی پخی گی چنے تیم پورا شوی زمائی زت مندو خدا وقت مناسبی و خبر رکھو وی چنے خوڑلی مشومو نو دسی خلطہ بے چوالی لڑا بے کڑلی بے بے کنچ کولا اغا چنے دانی چی کمی لڑا کولی بے وی قدرت شانو پوزی تا لڑا چی پوزی تا لڑا نو اغا چنے دانا دنشو چی دنشو مشوم بکی گوتی اوہ حالی خواہ یاد دن لڑا کور والے پکے کوشش وکڑو لگا نورم دن شو نو مشوم گمٹا پاس پہ جڑا شو سخت جڑن دیکھے آگا پلارے را گئے او دلتا دوی وی چی دا زما دا رشتہ دار چی کم دی دا دوی فائل دا جہاز ٹیم پورا شوے دے وی چی بس ما وی چی رزی دمرا انتظار کردے لگ نور دا انتظار ہو کی ٹکٹ ما خست دی دا گا کی لاہور تا راغلو لاہور کی چی کلا کس شو مشوم جاڑی وی دلتا نا چی کم دی گجرنوالو تا لڑو گجرنوالو کی وی دا گا سڑے چی دا گا کم مشوم چی دا گا دانا نوتلی دے دا دا ترز وی ڈاکٹر ہو وی چی مونگ ار تلاڑو لو ما چی ڈاکٹر بڑا ریک دا گا دانا رو بسی وی چی کلا لاڑو وی دروازے اوٹا کولا بس زنانا راغلا لمونگی کینا ولو ڈاکٹر سیب چی کم دے آغا غسل خانے کیو باتروم تلاڑو وی پا دی ٹیم کی مونگی دی زار کولو مشوم ایک دوم چی کم دے آغا چین کو کڑلو سوک پرنجے ورتا ہوئی سوک سو ورتا ہوئی او تیزی اکڑلو آغا دانا لخپلا لڑا شوا غرزی دا یہ تل نبغیر وی چی چر گی رمانڈ اکڑل دانا او خوڑلا او چی تکڑلا اللہ وی چی ما تا اگا کس کلا خبر اوکڑا نا پیر زوالفقار سے وی چی ما تا اگا آیات یاد شو وما من دابت علی الارض الا علی اللہ رزق اللہ دا اگا دنا دا کویٹی نا روڑالا روڑالا پا جہاز کی لاہور کی کوشو لاہور نا راگے پا گجرنوالا کی بیا چی کم دی اگی چر گی پا قسمت کی وہ دنائے وہ خوڑا زمائی ذات مند دا رزق پریشان کی گئی ما خریزق خدای پا کٹول دور کی دا آغا دور دے گا نا چی پا دی دور کی دا رزق نا زیادہ شکوا دے اور رزق پا ٹول نا زیادہ شوے دے گا نا دے دستاسو پس رزو کی دا یو خان و دو 25 دیش خلکو تے خوراک ورکل 25 پینزویش کسما خوراکو نے خلکو تا ورکل خوا پینزا میخی پا کیا للی داس اوگو رہے پا دی دا ودونو کی تمرا خوراکو نے کی گی تمرا خرچی کی گی پا شدیحالو کی چی کم دی پا لکونا خرچی کی خلکا نہ کی دا دی خلکونا دا پوستو کی لگ چاوس بھی پورا ہفتہ وقی خوری کا نہ خوری بیا وئی چیارا بس پلاس کی میں برکت نشتا دی بیام گیلا کبھی چیارا چی کم دے کنا بس کاروبار قوم با برکت نہ پوئے گا ما بیام گیلا کبھی چیارا گاڑے میں نو آخیستو دوا میں نشو درے میں نشو بیام گیلا کبھی چی ما دوم رزمکا ونا آخیستو ما پل نو زمائے زتمندو
نو پیر ذوالفقار سے وہی کنا چی پا دے وقت کے رزق اٹول نہ زیادہ او دا رزق زیادہ شکوام کی گی خواہ دا نبی علیہ الصلوۃ والسلام دور او گورے زمائے ذاتمندو چی وگی بشول او با وطل دا کجورو نہ بغیر دا او با نہ بغیر بلشای با نمیلوی دو کجوری او با باوی نن پا یو ہوتل کی چکم دے غوڑے مختلف قسم خوراکون در توا چی مخمخی در تکی دی دا دوبرا نعمتون باوجود چکم دے خلق رزق علا در کئی زمائے ذاتمندو او غیور پختنو او مسلمانانو پکور کی سمر زرنا پا عزت و پا حیاء بناسی دی اٹول درخواست دادے چی زکاة پا شوق سرور کوا انشاءاللہ چی زکاة پا شوق سرور کوے اللہ دے پا مال کے برکت ہوا چاہی اللہ دے مال چکم دے نور ہم زیاد کی انشاءاللہ دغش زمائی ذات مندو شفیق بلخی رحمہ اللہ یو بزرگ دیکھا شفیق بلخی رحمہ اللہ آغا چکم دے پلار روانو سوچی اکڑلو چیرا ہمیشہ خلق مونگتا چندی رکی لاش خپل رزق اوکا او خپل اوگٹا نو ډیر زیات مریدانی وو شفیق بلخی رحمه الله د یو شهر نه بل شهر تا لکه سړی کراچی ته ځي یا دبی ته ځي یا عربو ته ځي وی چیرې زریز کټما او دې پر اوتو چې کله اوتو ابراهیم بن ادم رحمه الله د هغه زمانه یو بل بزرگ دی هغه ته پته ولګیدل چې شفیق بلخی خو چې کم دی روزګار دی پر لړلو خانقاه پرې خودل مریدان پرې خودل خبري کې بزرگان نو شفیق بلخی چې کله پلار روان دی پلار باندې ځي نو پلار کی مرغی اولی دلا مرغی چې کم دی وزر مات شوی دی او هغه مرغی ورته لای نشي نو بس ورته ودری دو سوچ کئ چې دا وګوره دا پزای پرتا دی آیا دی تعالی رزق ور کئ کنه وی پدې کې بل مرغی راغله دنای رواخستلو په خله کې دنا ور کړل شفیق بلخی رحمه الله تعالی تعالی دغه یو عبرت اصل شو نه شفیق بلخی رحمه الله فیصله وکړه چې الله چې کم دی و ګډه او یو دا وزر پر او زخمی مرغی ته رزق ورکولی شي شفیق بلخی ته نشي ورکولی ډایرکټ چې کم دی اغه ځنه واپس راغی خپل خانقاه ته راغی سلسله روانه کړله ابراهیم بن ادم رحمه الله چې کله پته ولګی دره دام ورغی دا خبره غور سره اوري ډیره عبرت ولا واقعا دی ابراهیم بن ادم رحمه الله چې کله ورغی ورته وی چې او شفیق بلخی څه چل شو ولې واپس راغلې تو خو مثال لکه دبی ته تللی لکه نن سبا یو سړی روزګار دی پر دبی ته ځي یا یورو ملکونو ته ځي یا بل شهر ته ځي ولې واپس راغللی وی چې با زما مسله چې کم دی پلاره کې حل شوه وی څنګه حل شوه وی دغه شی مرغۍ مې ولیدله او په وزر ګوډه دی زخمی دی او بل مرغۍ چې کم دی دنا ورته راوړل او په خوله کې ورکړله وی چې بس ماته فیصله ما دا فیصله وکړله چې دغه زخمی مرغۍ ته چې کم دی کنه الله رزق ورکولی شي شفیق بلخی ته نشي ورکولی چې شپه ورځ الله ته په سجدې پروت دی زما عزتمند ابراهیم بن ادم رحمه الله جواب وګوره هغه څه ورته وایي اے شفیق بلخی ځانه ګوډه مرغۍ ما جوړه وروغه مرغۍ جوړه کا الله اکبر وی ځانه چې کم دی ګوډه مرغۍ ما جوړه وروغه مرغۍ جوړه کا زما عزتمند دا بزرگانو دا دی رسول الله چې رسول الله ورته وایي الکاسب حبیب الله هغه مزدور ته چې پلاس مزدوری کوي رسول الله حوصله جوړه کړله حوصله جوړه کوي مزدوری کوه ته دی اعلی دوست یې ته دی اعلی ملګری یې